ارشاد په ټوله لاره جړېدم چې ستا د کلي راتلم عمران صاحب په ټوله لاره جړېدم چې ستا د کلي راتلم او په سرو سکروټ په سوځېدم چې ستا د کلي راتلم او د جمعې شپه وه په شیبو شیبو باران ورېدو د جمعې شپه وه د جمعې شپه وه په شیبو شیبو باران ورېدو زه د یخنۍ نه رپېدم چې ستا د کلي راتلم او لکه دریاب د زړه زخمونو مې موجونه وهل لکه دریاب د زړه زخمونو مې موجونه وهل په ټال د فکر زانګېدم چې ستا د کلي راتلم او دا زه جهانګیر ځان له دنیا ځان له تکل کې ومه دا زه جهانګیر ځان له دنیا ځان له تکل کې ومه همدې غزل کې ګرځېدم چې ستا د کلي راتلم ډېر او جهانګیر صاحب وایي نه کوي پوښتنه مې دلدار بې خونده شوی دی نه کوي پوښتنه مې دلدار بې خونده شوی دی څنګه به قرار شم چې قرار بې خونده شوی څنګه به قرار شم چې قرار بې خونده شوی نه کوي پوښتنه مې دلدار بې خونده شوی دی څنګه به قرار شم چې قرار بې خونده شوی دی او ځکه مو بچي ټول مسافر شو د پردي وطن دلته کې زمونږ د هر روزګار بې خونده شوی دی ډېر ښه یو خوا کور په کور د بنیتۍ نښې پیدا شولې جهانګیر صاحب یو خوا کور په کور د بنیتۍ نښې پیدا شولې بل خوا د فاني دنیا بازار بې خونده شوی ډېر ښکلي بیا ووایه دا شی ډېره مننه و یو خوا کور په کور د بنیتۍ نښې پیدا شولې بل خوا د فاني دنیا بازار بې خونده شوی دی او ولې مو د پیغلو د حیا څادرې پرېوتې ای دا بدقسمتي ده که واګدار بې خونده شوی دی ولې مو د پیغلو د حیا څادرې پرېوتې دا بدقسمتي ده که واګدار بې خونده شوی دی او څنګه به د ښو تمه تې وساتي عمران تنها څنګه به د ښو تمه تې وساتي عمران تنها حق چې د غریب مالدار بې خونده شوی ډېره زیاته مننه خوشحاله وفا د بریالي سوله محترم منصور خټک منصور صاحب ډېره زیاته مننه کوو چې موږ ته دومره ټایم راکړو او زموږ دغه ویډیو د ملګرو سره شریک کړي نو ډېره زیاته مننه خوشحاله وفا د بریالي